بسم الله الرحمن الرحیم. مشه موږ دا خبره شروع کړې وه چې ایم ایس آفس کې به زه څنګه طریقې سره پیراګراف د سټایل څنګه برابروم، فونټ به څنګه برابروم، کلیپ بورډ به څنګه جوړوم، دا خبرې موږ ډسکس کړې دي. نن خبره کوو د سټایل باره کې چې سټایل موږ څنګه به جوړو او سټایل موږ څنګه ورکوو. دا سټایلونه چې کوم دي دا زما سره ګیلری ده. په دې ګیلری کې ما سره دا سټایلونه پراته دي. دا سټایلونه از ډیفالت ایم ایس آفس والا جوړ کړی دي. فار ایگزامپل هیډینګز دي ما سره. فار ایگزامپل تاسو غواړئ چې زه کوم هیډینګ له کلر ورکوم، کوم فونټ اپلای کوم، کوم سټایل به اپلای کوم، نو دې ځنه تاسو اپلای کولای شئ چې هر یو هیډینګ له تاسو کوم اپشن ورکوي د دې ځنه ورکولای شئ. کچېرته تاسو غواړئ چې سرجی زمونږ د سټایلونه نه دي خو ځان خپل یو سټایل برابروم، ما چې زه خپل یو سټایل څخه ما ورکم، نو زه خپل ځان له یو سټایل څنګه جوړوم. بده کې خپل ځان له سټایل جوړولو څه طریقه کار دی. د سیماو کې چې را بشل ته ګوره کریټ سټایل لیکلې دی. کریټ څه ته ویل کی؟ کریټ ویل کیږي تخلیق کولو ته، جوړولو ته. کریټ سټایل باندې کلیک کوي. کله چې په کریټ سټایل باندې کلیک کو تاسو سره به داسې پینل اوپن شي. دې ځکه اول تاسو نو غواړئ چې نوم ولا ورکا. فار ایگزامپل تاسو چې کم یو دغه جوړول غواړئ، فون جوړول غواړئ، تاسو له سور کې نوم ولا ورکې. فار ایگزامپل ما ولا ورکو سکول نوم ولا ورکلو. د سکول په نوم باندې زه سکو ما زه یو فون جوړوم. راوښ کو کې کې نه ځکه چې اوکې لیکلو نو دا تاسو سره فون نه دی جوړ. راوښ د موډیفای ته، موډیفای ولې کې خو خول ته پسندیده یو شی خپل خو خول په موډیفای باندې په کلیک کوي. دې ځکه چې کوم دی ګوره راوښ چې لیکلي فارمیټینګ، فارمیټینګ به اوپن کی. فارمیټینګ اول بزان سټایل خو شي او خو کوي. فار ایگزامپل زه ورته چې سرجی زما دا سټایل پکار دی. ټایمینګ نیو رومن می کلیک کړو، دا می سټایل شو. دلته نشل د نمبر سایز برابر کې زه دومره سایز وی بولډ کا انډرلاین راولي، ایټالیک انډرلاین راولي. دې ځینې کلر ورکې، کلر ورکړه. فار ایگزامپل ما دا کلر ورکړو، بدل زما یو سټایل جوړ شو. دا بس کې دا به اوکې کی څنګه چې اوکې وګوره د سکول په نوم باندې تاسو سره جوړ شو، یو سټایل تاسو سره جوړ شو. ګوره اتوماتیکلی لاندې اپلای هم شولو. اوس دغه سټایل د ګیلری له تاسو سره سیو ده. اوس چې کوم ځکه تاسو خو وي بس سلیکشن کوی دا مشان دي او راځي د ګیلری ترازه او د ګیلری نه چې کوم دی دا اپلای کوا. دا زموږ سره د دې سټایل طریقه کار دی چې د دې ګیلری په موږ څنګه جوړو، په ګیلری کې په موږ څنګه جوړو او دا اپشن موږ څنګه اپلای کوو. کوم ځکه چې موږ زما خو خوي بس راځه د ما تیار ګیلری کې جوړ کړی دی او دا سټایل به زه ورکوم او دا سټایل ما سره اپلای کیږي. اوس د دې ډیلیټ کولو څه طریقه کار دی. که څه چې سجدا ډیلیټ کړي زینا ډیلیټ کولو طریقه دا چې ګوره دلته به دا اپشن به اوپن کې مور اپشن دلته لیکلي دي کلیر فارمیټینګ. کلیر فارمیټینګ باندې وکړئ ورته ختم شو. زه د جنرال دې ختم کا دلته ختمي ګوره دغه د اپشن دی. دا ګوره مور اپشن باندې وکړئ کې د سبراشه د لیکلي دي کلیر فارمیټینګ. دې ځنه ختم شو. اوس یو سره یو چې سجدي دي ګیلری نه ختمو، بالکل مکمل ختمو. ګیلری نه ختم کا. ګیلری نه څنګه ختمه؟ ګیلری ته براشي باندې ګیلری باندې به د کرسل کې دی او دلته تاسو سره ماوس دوه بټن دی، یو لیفت بټن دی یو رائټ. دا رائټ بټن باندې په کلیک کې څنګه چې کلیک کول ځلانه براشي د ګوري لیکلي دی ریموو فرام سټایل ګیلری. د فرام سټایل ګیلری نه هم سکی ختم دی. ګوره اتوماتیکلی تاسو سره شو دا تاسو سره ختم شو. دا د دې اپشن ما سره کار دی چې سټایل ګیلری مونږه اپلای کوو. بل ما سره د ایډیټینګ، ایډیټینګ چې کوم د ما سره اپشنز دي چې اول پکې دی فاین. فاین څه کار دی؟ فاین کار دی چې فاین کې مونږه سکو تلاش کو. فاین ویل کېږي تلاش کولو ته، یو لفظ تلاش کې څنګه لکه مطلب دا زه د چې زما سره دا ویډیو ولز دا ما سره لیکل، زه دا ویډیو ولز تلاش کوم دا ما سره سوپر راغلی دی. د دې شارټ کټ دی کنټرول اف. ګوره دا موږ سره د کمنټس باکس کې موږ سره کمنټس باکس دی اوپن شو. دا یې دی ګوره دی لیکلي کنټرول اف د دې شارټ کټ لیکلی دی. راوښ دلته کدا بټن تاسو په دې باندې کلیک کوئ ګوره د دې اپشن نور هم دی پکې. زبر کې اولنی اپشن کنټرول اف. ګوره کنټرول اف باندې کلیک کړئ یا دلته په فایند اپشن باندې کلیک کړئ. دلته تاسو سره نیویګیشن اپشن اوپن شي. کله چې تاسو سره نیویګیشن اپشن اوپن شي دغه تاسو خپل لیکل شي او کله چې تاسو سلیکټ کړئ نو ډایرکټ تاسو خپل راځي. خپل یو ورډ لیکل شي چې کوم ورډ تاسو غواړئ ورډ تاسو دلته لیکل شي. دا ورته د ماته چې تاسو سره د ویډیو ورډ سلور پر راغلي دي. دلته لاندې چې کوم دی ګوره تاسو ته شو کوي چې یو پر دلته دی، یو دې ځای کې دی، یو دې ځای کې دی، یو دې کوم دا پیراګراف کې درته په درې ځایونو کې خي ته کم ځایونو کې تاسو سره دی هغه ټول ځایونه تاسو سره خي. او کله دراشي ګوره درته هایلایټ کړی دی چې کوم یو اپشن دی ګوره دا یو دی دغه چې کوم یو دی ټول تاسو سره دا ټول تاسو دلته هایلایټ کوي او خي درته. دا اولنی اپشن شو. دویم
خپل پکې سرچ کولای شي چې خپل پکې وګورئ. دویم اپشن سره دویم د ما سره ګوره زړه د جره سره ما سره د ډاکومېنټس ورته ګوره چې دا ما سره شته کنه فایند باندې کلیک کا ګوره اتوماتیکلی تراشي ګوره تاسو چې پنځه بیر د سره ډاکومېنټس ورته زره ګوره یو دوه درې سره ګوره هر څه کې درته شو کوي هم واپس مې دا کلوز کو کلوز مې کو اوس دویم ورپسې چې کوم اپشن دی هغه د ایڈوانس فیلډ فایند ایڈوانس فایند څه کار دی ایڈوانس فایند کار ته ګوره کته د زبر کلیک کما ما سره اتوماتیکلی دا یو پینل اوپن شي په دې پینل کې ما ته ایڈوانس اپشن خې مطلب یو سټپ بای سټپ ما ته خې د لیکي ایڈوانس اپشن ګوره د لیکل دی فایند ان او فایند نیکسټ فایند نیکسټ باندې کلیک کوم ګوره د لور دویم ترالو ما سره دلته په بل باندې کلیک کا بل باندې کلیک کا بل باندې ګوره خپل تاسو یو خې ګوره مخکې دلته بللته ولته نو تاسو خپل سکل خپل درته خو دا د نیکسټ فایند ایڈوانس کار دی چې موږ ته ایڈوانس اپشن په طریقې سره شو کوي. دریم د ما سره ګو ټو سمانه ده ګو ټو معنی ده ګو معنی ده جانا او ټو مطلب د کوم طرف ته چې زی فار ایگزامپل ما سره یو کتاب دی ما واغسو کنټرول ا سره می ټول سلیکټ کو کنټرول سی سره می کاپی واغسو کنټرول وی سره می ټول پیسټ کو ګوره ما یو کتاب جوړ کو دا ګوره دا ما سره یو کتاب جوړ شو صحیح شو کتاب ما جوړ کړو د صوبې جوړ کتاب ما جوړ کړو ګوره دلته موږ سره د سټیټس بار کې دلته اوس موږ سره شو کې لکشات بعد چې ګوره تاسو سره سرچ ټوټل 100 پیجونه دي ګوره پنځل سپیج دي او زما کرسر په پنځل سپیج کې پروت دي د دې نه د ګوره لاندې دا ګوره زما کرسر مې د ګوره لاندې راوځي سټیټس بار ته دا ګوره دا کرسر له دې زو تر دې ګوره تراشي دا یو هل شو دې کې ګوره کلیک پنځل سپیج دي او ستا کرسر کوم دا په پنځل سم نمبر پیج کې زه چې زما اول نمبر پیج ته بوزا اوس که زه سکرولینګ کوم ماوس باندې سکرول کوم ماوس اګاډي نه چې کوم څه تاوما نو دا خو معنا ډیر زیات ټایم اخلي ډیر زیات ټایم ویسټینګ دي ځکه په شارټکټ طریقې سره چې کوم څه کوم ځا اولین اپشن ته ورسېږم اولین پیج ته ورسېږم یا فار ایگزامپل تاسو 1000 پیجونو کتاب دی نو 1000 پیجونو کتاب چې کوم دی لکه صحیح غلط می کنه نو هغه چې تزیه او یک اولین پیج ته ځان رسې نو تاسو سکه تاسو ډیر زیات ټایم اخلي نو دغه لپاره به تاسو کار کې دغه لپاره به تاسو وکړي چې تبراشي دلته په سمانه وکړي کې په ګوټو باندې وکړي کې د شارټکټ ته کنټرول جی وګورئ په کمنټس باکس کې تاسو ته اوپن کیږي هم کنټرول جی یا په باندې کلیک کې یا وګورئ تاسو را دا پینل اوپن شو دلته وګورئ تاسو مختلف اپشن دی پیج دی سیکشن دی لاین دی وګورئ اول څورته چې زه پیج څخه غواړم پیج دلته ورما د لیکل دي انټر پیج نمبر کا سیکشن د سیکشن دا ته سیکشن خو تاسو الریډي پیج سیکشن څخه لیکيږي سیکشن ولیکيږي چې په یو نوم باندې دوه پورشن وي دوه اپشن وي لکه فار ایگزامپل تاسو لیدلی کنه چې دا 9A کلاس دا 9B کلاس دا مطلب دا سیکشن A کلاس دا سیکشن B کلاس دی دا شانت دا زموږ سره په دې باندې کیږي بل لاین نو لاین هم تاسو پیژنئ چې لاین موږ څنګه اپلای کوو لاین د تل غواړم لاین باندې په کلیک کې د براشي لاین نمبر ورته آیو لپاره تاسو نمبر کې انټر لاین نمبر سیکشن دراشي انټر سیکشن نمبر اول ضرورت چې پیج ته کوم پیج ته اولنی ته ماته 1 ولیکلو او زه چې څنګه په ګوډو باندې کلیک کما او دلته ور لاندې راشم ګورم ټوټل پیج له پیج دي ما سره کنه اولنی پیج ته ما کرسل شو دا زما لاولو دغه دا ګوډو کار ما سره چې ګوډو کار ما سره دا چې ما سره ولرو ما یو اپشن به باندې اپلای کړل دا زما سره چې کوم دي د اپشن کار چې زه به باندې څه کولای شم چې زه به باندې ګوډو کولای شم ګوډو ته به زه تللی شم په دغه شان تاسو مختلف اپشن په باندې څه کولای شئ اپلای کولای شئ بل ما سره دی ریپلیس کار سره ریپلیس کار دا چې ورډز د پاسه بل ورډز راولي فار ایگزامپل زما سره دا ډاکومېنټس ورډز زما چې ډاکومېنټس ورډز چینج کوم د دې ډاکومېنټس ورډز زه یو فایل نیم لیکم فایل نیم به څنګه لیکم زه ورته چې راځم سم لیکم زه یو فایل نیم لیکم چې ما سره شي ما سره فایل شي چې ما ته پته ولګي چې علاقه د نوم ما سره کولو د نوم ما چینج کړل د فایل په نوم باندې دا به څنګه چینج کوم ګوره سلیکشن مو کړل د دې اپشن سلیکشن ما وکړل را به شم دلته په دې باندې کلیک کوم څنګه چې زه په دې باندې کلیک کوم ګوره ما سره اتوماتیکلی ما سره دلته سو باندې ما سره کوم دی دلته دا اپشن اوپن کیږي ما ته چې ګوره دا سره دا ډاکومېنټس ته الریډي سلیکټ کړی دی کوم اپشن تاسو سلیکټ کړی دی ډاکومېنټس زه ورته چې بالکل دا ډاکومېنټس ما سره کړی دی دا ما سلیکټ کړی دی او دلته لیکل دی what find what او چې دا راشي تلګي ریپلیس وذ بس باندې ریپلیس کې زور د چې په فایل په نوم باندې فار ایگزامپل ما ورته څور کړو ما ورته فایل نوم ولا ورکړو ما ورته چې یاره دا فایل په نوم باندې څنګه دا ریپلیس کا څنګه چې په فایل نیکسټ باندې کلیک کما ګورا یو ماته سکه ماته به خی چې دلته دی وزه سکول غواړم زه ریپلیس کول غواړم ګور ریپلیس ونی لیکل دی دلته ریپلیس مطلب دا چې کم ځای کې تاسو ډاکومېنټس کې چې دا ټول وسکیږي دا به تاسو په دې باندې چینج کیږي په دې باندې څنګه زه کلیک کما ګور اتوماتیکلی ماته سوې تاسو وایي چې دلته تاسو 164 ځای کې تاسو دا ریپلیسمنٹ کیږي یس باندې کلیک کا ګور 164 ځای کې تاسو شو آل ډن وی میډ 165 ریپلیسمنٹ 15 په ځای کې تاسو دا ریپلیسمنٹ وشولو نو څنګه دا کلوز کما
نو ګوره ما ته اتوماتیکلی زه راشم فایل ته فایل کې زه څه تلاش کوم زه تلاش کوم فایل وګوره ته اتوماتیکلی ما ته ښیي چې ګوره تا سره 165 زیرو کې چې کوم دی فایل څه شوی دا تا سره چینج شوی دی واپس که ته غواړې چې زه سره راولم زه واپس ډاکومېنټس راولم نو واپس به ډاکومېنټس بېرته واپس څنګه راولې واپس چې راولې ګورم دلته خو فایل شو فایل پسې به دلته لاندې لیکي بس ولیکي چې بس باندې ریپلیس کړي دلته ورته ولیکي څه شي ډاکومېنټس زه ورته وایم چې سر جي زه سره راوستل غواړم زه ډاکومېنټس راوستل غواړم ډاکومېنټس مې راوستل زه ورته چې سر جي زه څه کوم زه ډاکومېنټس راوستل غواړم په دې مې کلیک کړو ریپلیس آل باندې کلیک کا او وګورئ ما آپشن دی تاسو ته ښیي په دې باندې یس کا آل ډن ګوره آل ډن وي 165 ریپلیسمنټ باندې کلیک کا اتوماتیکلی تاسو سره بس شي ټول به تاسو سره ریپلیس شي بل ما سره سلیکټ آل سلیکټ آل څه کار سلیکټ آل کار دی چې دا مو سره ټول پیجونه سلیکټ کوي مطلب فار ایگزامپل کتا سره 1000 پیجز وي تا 1000 پیجز سلیکټ کول غواړي ته بس وکړي ته راشي دلته ګوره د دې شارټ کټ سره کنټرول ا د دې شارټ کټ دی او کنټرول ا نه لنډ نو په دې باندې کلیک ګوره ټول پیجونه تاسو سره سلیکټ شو اوس څه کولای شي بیک سپیس و ټول ګوره تاسو سره کې ختميږي نو ته په دې باندې څه کولای شي واپس کنټرول زیډ کا واپس څه کې تاسو سره بیرته راځي نو دا سلیکشن کار دی چې موږ سره څه کې دا آپشن ختمي سلیکټ آبجیکټ ان شاء الله مخکې وایو بل کوم ما سره د سلیکټ all text without similarly formatting د دې کار سره د دې کار داري ور فار ایگزامپل ما لکشن دی سټایل جوړ کړو ما سره جوړ کړو ما یو سټایل جوړ کړو دلته مراله انډرلاین مې کړو دلته مې سټایل چینج کړو څه شو دا مې کوم د فارمیټ پینټر سره یو څه هیډینګونه جوړ کړو یو هیډینګز مې دا جوړ کړو یو د هیډینګز مې کوم دلته جوړ کړو ورته یو د سلور هیډینګونه ما جوړ کړو سمرا سلور هیډینګز ما جوړ کړو اوس زوی ما چې سر جی زه د سلور هیډینګونو په یوځای باندې کلر هم چینج کول غواړم سټایل هم چینج کول غواړم هر څه په یوځای چینج کول غواړم د سلور وانه دا به څنګه کوم د څه وکي چې دا ولنې به دې سلیکټ او دلته براشي د دې څنګه کې سلیکټ all text without similarly formatting دوره په دې باندې چې څنګه تکلیف ګوره ټول وتا سره سلیکټ شي اوس څه کې زور د جره زنه دي ټول کلر چینج کوم ګوره کلر چینج کیږي په یوځای باندې زور د جره سجې دي فونټ چینج کوم ګوره فونټ چینج کیږي په یوځای باندې چې کم شي ستو ګوره زور د جره د دې انډرلاین ختم په دې کلیک ګوره انډرلاین ختميږي دا زما سره د دې آپشن کار مونږه هوم ټیب چې کوم د ختم کړو دا زما سره اخیری آپشن چې دې پورې مونږه سکړو دا مو وکړلو